السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو که چیرې ستاسو موبایل سلو وي نو دا ویډیو ستاسو دپاره ډېره ضروري ده. په دا ویډیو کې به دوستان زه تاسو ته یو داسې سیټینګ دروښیم که چیرې دا سیټینګ تاسو خپل په موبایل کې وکړئ نو ستاسو موبایل به بیا نه سلو کېږي، ستاسو موبایل به بیا تیز وي. نو دوستانو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او له خپل دوستانو سره یې خامخا شیر کړئ تر څو هغه هم د دې څخه فایده واخلي او دلته را نورو ښایسته ویډیوز دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. نو راځو دوستانو ویډیو طرف ته ویډیو شروع کوو. نو دوستان دې لپاره به تاسو د پلی سټور څخه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. اپلیکیشن نوم دی امپټي فولډر. کله تاسو دوستانو تاسو به راځئ په پلی سټور کې به تاسو سرچ وکړئ امپټي فولډر په نامه. نو دا ګور دوستان کله تاسو سرچ وکړئ نو تاسو به دغه اول اپلیکیشن راواړوي. کله تاسو دا اپلیکیشن راواړئ دوستان نو تاسو به سمپل دا اوپن کړئ. نو دوستان د دې پیدا ده چې ستاسو موبایل کې کم خالي فولډران وي، کم چې هغه پالتو فولډران یې ځای نیولی وي، ستاسو موبایل د هغه وجې څه سلو وي چې موبایل مو ډک سي. نو دلته دوستانو تاسو ته خالي فولډران ګرده دلته تاسو ته ښکاره کوي او تاسو ډېر په اسانۍ سره ډیلیټ کوئ. نو تاسو به سمپل دوستانو سکین امپټي فولډر به تاسو ته کلیک وکړئ. دا ګور دوستانو زموږ سره دا فولډران راواړول. نو دا ګور دوستانو ګرد د پالتو فولډران د پالتو ځای نیول دي. تاسو بیا سمپل په ډیلیټ امپټي فولډر به تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په دې کې دوستانو نو دا به ډیلیټ سي. نو ګوره دوستانو په دا بل ډیلیټ امپټي فولډرز اس ټي کارت کتل تاسو موبایل کې میموري وي او په میموري کې پالتو فولډران خالي فولډران وي نو تاسو به بیا په دا آپشن کلیک وکړئ چې هغه هم ډیلیټ کړئ او ختم یې کړئ. دوستانو ډېر خوندور اپلیکیشن دی دا، تاسو خپل موبایل کې ضرور انسټال کړئ او خپل د موبایل څخه د پالتو فولډران د خالي فولډران په دا طریقه تاسو ډېر په اسانۍ سره ډیلیټ کوئ شئ. نو دا دوستان د نن ویډیو امید لرم چې ویډیو به تاسو خوښه شوي. که چیرې ویډیو تاسو خوښه شوي دوستان نو چینل د سره سبسکرایب کړئ او زموږ ویډیو در سره لایک کړئ. انشاءالله په بل ویډیو کې بیا سره غواړو. الله حافظ.